Assalamualaikum students, nân mونږه چې کوم third number part دی management of the burn دی هغه به سټډي کو چې منیجمنت موږ د برن څنګه کو نو فیزز دي په مختلف فیزز کې به موږ سکو هغه منیجمنت کو فیزز او برن منیجمنت پهل نمبر چې کوم فیز دی هغه زموږ سره دی ایمرجنت سپیس چې د موږ ریسسیټیټیو فیز هم وته وایي ام سی کیو د فاریا ساتي دویم نمبر چې کوم دی هغه اکیوټ فیز دی شارټ دی ټیک ته چې وان هیلینګ فیز ته موږ وایو حاجی دریم نمبر چې کوم دی هغه ریهابلیټیشن فیز دی ریسټوریټیو فیز هم ته وایو نو دا درې وړه فیز د مسکیوز د لپاره امپورټنس دی تاسو یاد ساتئ تاسو ته راوستلی شي چې ایمرجنت فیز څه ته ویل کېږي نو دا ریسسیټیټیو دی اور اکیوټ فیز وان هیلینګ اور ریهابلیټیشن فیز اینڈ ریسټوریټیو فیز نو دا مسکیوز د لپاره دا ډېر زیات امپورټنت دی یاد ساتئ اوس موږ سره چې کوم دی اوس راځو چې کوم پری هاسپټل منیجمنت دی ټیک ته دا موږ به دا ورکو پری هاسپټل منیجمنت چې مطلب که چېرته یو هاسپټل ډېر زیات لرې وي د هغې نه مخکې به یو پرسن له موږ څه ورکو نو ریسکیورز چې کوم دی نو هغه ټو اوایډ انجري همسلف مطلب دا دی چې د ده چې کوم هغه انجري پروسس دی یا داسې یو سیز دی هغه د سره په کانټیکټ کې دی هغه سیز لمبې د ده نه اوایډ کول لرې کول دویم نمبر دی ریموویشن فرام چې کوم دی نو سورس اف انجري ده که دغه انجري سورس دته وي هغه ته لرې کول سټاپ برن پروسس چې کوم برن پروسس دی هغه سټاپ کول یا ته یو مطلب کولاو چې کوم دی هغه اور په جسم یا په کپړو وغیره باندې هغه لرې کول سیده برننګ چې کوم نو هغه کلوت داسې کول دا هم د ده نه لرې کول بل جیولري یا واچ یا بیلټ to remove دا زموږ سره فري هاسپټلز منیجمنټس دي چې بیلټس وغیره وي یا واچ وي دا ټول شي نه به موږ لرو کو دی د وجې څه کېږي برن چې کوم دی هغه نور هم دته نقصان رسولی شي بل فیور چې کوم دی نو هغه واټر آن برن ایریا ناٹ آی سپیس سکن انجري هایپوترمیا ګوره دا اوس ام سی کیوز د لپاره ډېر زیات امپورټنټ څه خلک وایي که نه چې چا باندې اوس برن عمر وښودله څه وکړه اوبو له به دې خوا نه ورځي نه د باندې څه ټوب مو ولګوه ټوپیس پې زیاتره خلک لګي نو ګوره ته مین چیز چې کوم دی موږ اصل کې دا زموږ ناپوهتیا ده زموږ سره نالج نشته ټیک ده نو ګوره ته صرف فیورز واټر چې کوم دی که نه په هغې به ته څه کې ډرینج به کې هغه ایریاز چې کوم دی نو هغه برن ایریا به څه کې هغه په ډرینیج کې سیده په آیس وغیره یا مطلب پیچ سکین باندې یا هایپوترمیا کنډیشن مکمل به دې وارد نه کوئ ځکه دې کې دا ام سی کیو ته پر تاسو راته راتللی شي چې موږ به کومه طریقه کوو نو صرف او صرف پیور واټر چې کوم هغه څه دي په هغې باندې مطلب صفا کول دي کیمیکل برن چې کوم هغه دي اوس که چې د پرسن د کیمیکل برن شوي نو پری هاسپټل منیجمنټ په کیمیکل برن والا موږ څه ورکو ریموز چې کوم هغه سیچوریټډ کلوتھنګ دی برش سکن ایجنٹ از فاور که چېرته یو داسې فاور وغیره پاوډر وغیره دي د هغه نه چې کوم دی نو هغه څه کېږي د سکن ډیمیج کېږي نو هغه پاوډر ته برش کول دي اریګیشنز with copious amount of water to be started and continuous in hospitals د تسکولی داسې یو اریګیشنز لګول دي ټیک ته د دې چې with copious amount of water سٹارټ کول دي په هاسپټل سایټ ته ټیک شه چې کوم ایریا برن شوي وي هغه د بار بار اریګیټ کول دي انزل دي خو مین څه تاسو مخکې ووي پیور واټر صرف واټر لګه صفا الکټریکل برن کې یو پرسن ته وشي هغه له پری هاسپټل منیجمنټ دا ورکو چې دله بس ورکو چې ټرن آف د کرنټ هغه کرنټ په موږ آف کو use non-conductor to separate from sources مطلب non-conducting sources بګور کنه چې لرګي شو وغیرہ یا داسې په کې کنډکشن نه فاس کیږي small thermal burn less than 10% چې کوم ټوټل باډي سرفیس وي مطلب چې small thermal burn چې کوم هغه less than 10% وي هغه د ټوټل باډي سرفیس ایریا په مطابق ټوټل باډي سرفیس ایریا د 100% صحیح ده په هغې کې لیس دین 10% چې کوم د سمال ترمل برن د وجې کېدلی شي may be covered with a clean tap water and damp towel for patients with comfort and protection until چې کوم زموږ سره definite medical
کیر انسټیټیوټ بیا به داسې کې موږ به ښه په سیف طریقې سره چې کوم دا پیشنټس وکړو هغه پروټیکټیو وی سره موږ د انسټیټیوټ ته بوځو چې کوم دی د میډیکل کیر کېږي دا هاسپټل وي اینی ویر ټیک شه cooling of injury area within 1 minute help minimize the depth of injury بل دلنګو زګو هغه انجری چې کوم سایډ هغه بل کول ساتو کول بل په دې وجه ساتو کنه چې د چې کوم نور ټیشو دی هغه سره ډیمیج نشي ټیک ده په within 1 minute کې ور ټیک ده هغه د تاسو کې د تعالی هیلپ درکې چې د ټیشو نور خراب نشي اوس if the burn injury is large ټیک ده 10% larger the total body surface now it is not advisable to immerse the body parts in stool yes the body part in cools water since doing so might lead to be extensive heat loss څه داسې چې کوم نه هغه برن انجری چې کوم ته لارج ونګو ته ویلی شو دا ګریټر دین 10% نه صحیح ده دا تاسو د MCQ کې راتلی شي مطلب یو پرسن د هغه لارج برن چې کوم انجری ته شي دا هغې تو نه ټوټل باډي سرفیس راتلی شي ګریټر دین 10 ټیک ده او دې چې کوم هغه مطلب باډي پارټس وي نو هغه څه کول دي کول ساتل پکار دي چې د کوم هغه ایکسټنسیو دی هیټ لاس دی هغه څه شي هغه زیات ونه شي ټیک ته کوشن نو بیا به هغه سیل چې کوم دي دغه ایریا چې کوم هایپوترمیا کنډیشن ته لاړ شي اور پرابلم چې کوم نو بیا کریټ کیږي ټیک ته ډو ناٹ بریک بلسټر چې کوم بلسټر دی کنه اکثر موږ چې کوم دی یو ځای کې برن وغیره کو هغه باندې هغه پوساکې غونډې جوړ شي ټیک ته هغه فلویډ وغیره پکې وي بلسټر ټیک ته نو هغه موږ ماتې کو دا به به نه ماته نه MCQs کې تاسو راتلی شي چې مطلب موږ یو پرسن ته چې کوم هغه برن شوی دی هغه ته بلسټر جوړ شي دا بلسټر د بریک کول وکړ دی نه دی کول وکړ نو بلسټر باندې موږ نه بریک کو صحیح ده ډو ناٹ اپلای لوشنز پاوډرز and grease and geese and toothpaste and butter another sticky chicken necessity sticky agents over the burn air wound ګوره د موږ مکمل اپوزیټ روان یو تاسو اسی سوچو کې لګا دا اوس ګوره دا زموږ چې کوم نه د نالج اغستلو د یو سټډي کولو د یو برن سټډي کولو د لیکچرز د دې پیدا دا شو لګوره چې موږ ته پته ولګیدا زموږ خلک څه چې لګ ځای اوس ودی به هغه باندې چې کوم نه دا ټوپیسټ یو لوشن یو دا ټول شي نه پولګي ټیک ته نو دا کې د وجه نور هم دا ورسن کیږي صحیح ده بلکې دا او د دوانه کارونه کوي ټیک ته مونږ دلته کې ندی کول پکار according to the World Health Organizations او مونږ یې کو بلسټر هم بریک کو او سره چې کوم ټوت پیسټ وغیره دي دا موږ څه کو خپو دا ډز لګو ټیک ته نو دې ما اوس خو تاسو چې کوم یو نالج واغستو ایجوکیشن واغستو اوس به تاسو څه کوي اوایډ کوي تاسو به چې کوم نور خلک هم پوهوي prevent contaminations rape burned parts and clean dry sheet cloth دا موږ کو contamination چې کوم دا موږ هم اوایډ کو ټیک ده assist پر life threatening چې کوم life threatening injury دا موږ سکو assist کو اوس دا emergent چې کوم هغه فیز دی دې ته موږ سوی ریسسیټیټیو پیز هم ورته ویلی کېږي دس پیز may last 24 hours چې کوم after injury مطلب 24 hours injury نه بعد چې کوم دې دغه زموږ سره دی emergent یا ریسسیټیټیو اوس سدي چې ریسسیټیټیو پیز کړی وای life threatening airway problems cardiopulmonary instability and hypovolemia نو دا زموږ سره کې یو پرسن وي هغه ته ایمرجنس دغه وي پیز وي ریسسیټیټیو پیز ته پرووایډ کول دي یا مطلب د ته پرووایډ دی د ټیم کې ټیک ده کله چې یو پرسن په دې پیز کې وي مطلب دا فعل پیز دی برن کنه نو دله دا خو لایف کریټینګ هم پرابلم مطلب ایروی چې کوم بریدینګ پروسس ته هغه سټاپ کولی شي دویم دی کارډیک چې کوم هغه پمپینګ ایبیلیټي د هغه څه کولی دي هغه ایبیلیټي د دنه لاس کولی شي بل د چې کوم والیوم دی د بلډ او باډي ټیکشن نو هغه کنډیشنز کې ډیسټرب کولی شي اوس ګول زموږ سره څه دی
emergent resuscitative phase کې موږ مین ګول دا وي چې موږ مینټین وایټل ارګنز فنکشن ان پرفیوجن چې کوم دي مطلب چې کوم پرفیوجن دی د بلډ وغیرہ تو کیږي ټیک ته هوا کیږي خو کم کیږي موږ به مین منیجمنت دا وي چې دا موږ سو نارملایز تا راولو ټیک شه اجي دې د پر موستلی چې کوم هغه یوز کی هم سره ای بی سی یوز کی مطلب ایر وی بریدینګ چې کوم سرکولیشن د موږ سو په دې پیس کې به دقه مینټین کو او دا ام سی کیو د فاریا ساده چې د دې فیز سونه ټایم وي 24 هاور نه والا مطلب 1 ډیز نه والا د 2 ډیز اور د دسوي هغه فیز دا فیز د برن نه بعد چې کوم دی دغه فیز ته موږ وایو ریسسټیټیو بل دې کې به موږ دا خیال ساتو چې کاربن مونوکساید چې کوم ټاکسیسيټي وغیرہ هوته نه شوي او بل به دې کې چې کوم هغه ټوټل بودي سرفیس ایریا وی کنه هغه ایکسټنسیو وي ډیر زیات وي مطلب ګریټر دین 40% وي نو دغه زم سره ریسسټیټیو یا ایمرجنٹ فیز دی خدي اوس موږ سره چې کوم دی هغه ایریاز دي د کوم یو پروسس کو چې ته موږ سو اسټریکټومي وته اسټریکټومي دا هغه یو پروسس دی چې په دې کې زموږ سره د ایمرجنسي کنډیشن وي چې کله برن دانا مطلب ورسن شي چې د هغه مکمل سو شي هغه چې کوم مسل دی هغه کنټراکچر کاس کی مطلب کنسټرکټیو شي ټیک ته نو بیا دا موږ یو خاص سپیسیفیک شایپس کې چې کوم هغه کټ په سکو په سکینز کې لګو چې د دې چې کوم دنه هغه مطلب پریشر دی هغه ریلیز شي نو د پریشر ریلیز کولو لپاره موږ اسټریکټومي کوو چې اسټریکټومي اټ از ا سرجیکلی ډیویژنز اف د نان وایبل سکن نان وایبل ټیک شه مطلب سکن د دن نه خو په سکن کې بره چې کوم کټ لګو اینڈ ټیشو which allow the cuteness involve بلکې دا موږ کو هغه کینټیوینس نه دا کو چې کوم دنه باړې ته چې کوم هغه انزرشن دی هغه نه او سر بره چې کوم سرویس ایریا دا هغه کې څو کټ وغیرہ پکې لګو ډیولپ مور کمپلین ټو بیکم چې کله د ډیر زیات دانه کمپلین شي چې بیا به هغه اوور کین کیږي ټیک ته نو دغه پروسس لمغو اوس دا کم لپاره کې چې کله ډیپ فارشل وي صحیح دا تکنس وي یا موږ سره فل تکنس وي دا قدوانو کنډیشن کې موږ سو ډیګري سرکمفرنس چې دا موږ کوو ټیک ده ها چست ټو الاو ریسپیریټری موومېنټ او دغه په وجه باندې ریسپیریټری موومېنټ موږ سو کو هغه په مطلب الاو کو لمز to restore circulation in limbs with excessive swelling under rigid erect scar چې کوم نه مطلب کته چته د ریسپیریشن نشي کولی دا نه مطلب پریشر کې ایگزرټ شي په چست کې په سکن کې انسایډلی ټیک دی نو هغه دمغه د دې اسټریکټومي هغه پریشر ریلیز کو بل سرکولیشن ول دوباره مینټین کو ناٹ ان سبکیوټینیس ټیشو مطلب دا صرف په سکن چې کوم ډرمس دی بیډرمس دی پدې کې کو مطلب سبکیوټینیس ټیشو ته موږ نه کوزیږو سیده دا ام سی کیو د فاریا ساته ایکسپوز سبکیوټینیس پیټس موږ صرف ایکسپوز کو سبکیوټینیس سیده بل کټ وغیرہ په هغه کې نه لګو د تاسو ګورئ دا یو خاص سپیسیفیک ټایپس اف چې کوم هغه کټس دي یعنی د لګ صرف سکن چې کوم هغه سکن موږ څکړي د پریشر د ریلیز کولو لپاره هغه موږ لګولې ټیک ته نو مختلف قسم کټس دي بګي هغه لګیدلې دي خوشې په خبره باندې دا سره بار کو چې کله د ریسپیریټری کمپرومایز چې وي سره د سرکولیشن نه کیږي نو ته دغه پریشر ریلیز کولو لپاره موږ تاسو کو دا پروسس کو سیریکټومي بل دا دویم نمبر چې کوم موږ وایي چې ریسسټیټیو مطلب فلویډ د لپاره درې فارمولې دي فرانکن فارمولا اینڈ ایونس فارمولا بروکټ فارمولا دا درې ون فارمولې چې کوم نو هم تاسو ته راوړي دي د تاسو هیر سرچ کې د ډیر زیات لینتي دي نو تاسو ته موږ یو سمپل وی ګورته دا فرانکلین فارمولا چې کوم نو د کې موستلی رینګر چې کوم لیکټډ هغه موږ راوخلو او دا اند بیسس دا باډي چې کوم ویټ ته هغه موږ د ایڈمنسټر کوو دا شانتي ایونټس هم سره بل ټول چې 24 هاورز چې کوم یو فارمولا د موږ اپلای کوو چن ایونس فارمولا دا بروک فارمولا دا یو شانتي ټیک ته نو دا تاسو لک سرچ کې په ګوګل باندې دا ایکسترا نالج به تاسو کې هغه د هغه دینه حاصل کې اوس په موږ کو د کیر چې کوم نو هغه به واوند چې کوم نو هغه مطلب د واوند کیر بسنګ کو نو واوند کیر شول بی ډیلے انټل اپریشن چې کوم ایروے ایډوکیټ سرکولیشن ان ایډوکیټ فلویډ ریپلیسمنٹ هاز بین اسټابلیش ګوره موږ به اعلی
د هغې پورې به واوند کیر وغیره نه کوو څو پورې چې د پرسن چې کوم نو هغه سرکولیشنز وغیره ریسپیریټریز دا کوم دغه شوي نه دي ریسټور شوي نه دي صحیح ده هسې نه چې موږ صرف په واوند کیر باندې خیال وکړو دې خوا چې کوم دی نو هغه پرسن څه شوي کمپرومایز شوي وي ایروی وغیره بلاک شوي وي او ډیت شوي وي نو فرسټ اف آل زموږ پرایورټي به دلته کې څه وي په کیر به نه وي بلکې د ده په منیجمنټ به وي two types of wound care چې کوم used to infection د کنټرول کولو لپاره two types دي یو دی زموږ سره اوپن میتھډ بل دی ملټیپل ډریسنګ چینج څه دی میتھډ دی کلوز میتھډ هم پکې چې د دې اډوانټیج دا چې لیس واوند ډیزیکیشنز دی ډیکریز هیټ لاس په کم د نه کې چې د کلوز واوند دی کلوز میتھډ باندې ته دا واوند سو کې هغه स्टॉप के ठीक ना मतलब पटे के और चिकन दे डिक्रीज क्रॉस कंटेमिनेशन दा हो ऑलरेडी जितना उसी स्पॉट को मतलब क्लोजली उन्होंने कंटेमिनेशन चांसेस शी डिक्रीज शी डिब्रेडिंग इफेक्ट चिकन एक زیات خطرناک افیکٹ دی هغه څه کې هغه هم د دې کمیږي ځکه چې کلوز باوند دی دا نه بهر ایکسټرنل انفیکشن چانسز کم وي مور کمفورټیبل او دې کې د مور کمفورټیبل وي دا چې کوم کلوز میتھډ دی ڈس ایڈوانٹیجز دی ٹائم کنزیوم بالکل ٹائم کنزیومنگ دی اور ایکسپینسو هم وي اور انکریز چانسز آف انفیکشن اف ناٹ چینج فریکوینٹلی که چېرته یو پرسن داسې دی چې هغه فریکوینټلی چینج نه کړي ٹھیک ده پوه شوې په خبره باندې که نه مایکروبیل چې کوم ایجنټس دا مختلف قسم سره مایکروبیل سیلا ډینی سلفر سلفلازاین په 1% کریم موز بیکټیریوسایډل چې کوم ایجنټس دي and minimal ventilation of the air مطلب دی کې دا دی کنه چې دا انټي مایکروبیل ایجنټس دا هم موږ په هغه ایریاز باندې سکو هغه به اپلای کو یې مطلب سکو orally چې کوم نه ټیکو Mefenicides acetate 5% of 10% of sulfonamide hydrophilic base resume effective against gram negative and gram positive organism मतलब دا کوم چې سره positive or negative gram negative دا نه لپاره دي or diffuse چې کوم rapidly through stairs in 10% strength it is the agent of a choice of our electrical burn become it is the ability to penetrate thick tissue मतलब دا زیاتره مونږه هغه پیشنټ ته اوس په موږ سټډي کوو چې پریونشن اف انفیکشن اینڈ واوند کیر به موږ څنګه کوو چې مطلب پریونشن به څنګه کوو نو برن واوند آر فریکوینټلی مانیټر فار بیکټیریل کولونایزیشن دا دی که نه کولونایزیشن سوري چې کوم زموږ سره د بیکټیریل گروث کی ملټیپلیکیشنز کی هغه به موږ څه کوو پیله نمبر موږ پریونټ کوو ټیک ده مانیټر کوو به دویم چې کوم نو واوند سوابز کلچرز اینڈ ویسپ بایوپسي که چې ته انساید وي ټیک ته برن وغیره نو هغې نه موږ بایوپسي راوړو ټیشو به ته ایکسیک کړو او لیبارټریز ته به ولیږو اور که نه وي چې مطلب نو واوند سواب واوند که چې ته ښکاره وي نو سواب وغیره باندې به دې څه وکړو هغه مطلب دغه واخلو ټیک شه Haji bia چې کوم دی نو cleans and depresses the area of the necrotic tissue that wound promote bacterial growth او دغه چې کوم ځای کې موږ سره necrotic tissue راغلی دي چې کوم درې زون موږ وایو چې کوم کوګولیټیو زون دی هغه زون موږ بار بار څه کلین کوو چې دا څه کې بکټیریل انفیکشن گروث وغیره ونه کړي ټیک ده ښه جي پوه شئ تاسو اوس که ریهیبلیټیشن موږ ورکوو نو ګوره ته سوري تاسو ته لږ ووایم ښه جي اوس ګوره پریونشن اف انفیکشن موږ داسې کوو که نه چې دې کې موږ دا ورډ یوز کړو ډیبریټ ټیک چې نو ډیبریټ دا دی چې دا مطلب ان د بیسس اوس یو فار ایگزامپل یو کس دی هغه ته داسې برن انجري وشوه چې د هغه ټول ټیشو چې کوم دی نو هغه څه شولو هغه ډیمیج شو اوس چې د څونه پینټریشن پاور د دې مطلب هغه سیوا وي برن د هغې په وجه به چې کوم دی نو مختلف قسم انزایم دي صحیح ده که نیچرل دي اور دغه شانتې هغه به ټول څه کېږي ډي نیچرز کېږي ټیک ده مطلب د دقې کې بیا ډېر وخت لګي چې دا دوباره بیا څه شي
ریټرن شي. پوه شوې په خبره باندې که نه. دا چې کوم دی زموږ سره د برن یونټ و 7 نمبر هغه شکر دی مونږه کمپلیټ کو. انشاءالله ایډل هیل نرسنګ 2 4 سیمسټر هغه کمپلیټ شو. خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے اسٹوڈنٹس.